کریم کوما او د دې ریاست بیانیه خطا ده د ټوپکمار نو کریم کوما د دې ریاست بیانیه خطا ده د ټوپکمار نو کریم کوما او په یارانه کې تکلف لکومې زمي غیار نو کریم کوما په یارانه کې تکلف لکومې زمي غیار نو کریم کوما او لپه خور نیخ کابل ته زما د تور شوکمار نو کریم کوما لپه خورا نیخ کابل تزما د تور شکمار نوکری نکوما او افغانستان نوکری سر پسترگو افغانستان نوکری سر پسترگو خدا اغیار نوکری نکوما سو شیرون نور دی وی لکه سپین غر چی د زمکی نوچت دی سلطان سر لکه سپین غر چی د زمکی نوچت دی پا پختون فطرت که دومره شرافت دی او د انکار د جرت هم بلها مزوی د انکار د جرت هم بلها مزوی مسلسل اقرار والله چی اذیت ته د انکار د جرت هم بلها مزوی مسلسل اقرار والله چی اذیت ته او د نشو او تماشو بس لذت وی د نشو او تماشو بس لذت وی د لذت انتها څه د اطاعت ته نو څو شعرونه نور دي چې منګا په جنگ کې هم د مینې پلویان پاتې یو منګا په جنگ کې هم د مینې پلویان پاتې یو منګا په هر وخت کې پاخه باچا خانیان پاتې یو منګا په جنگ کې هم د مینې پلویان پاتې یو منګا په هر وخت کې پاخه باچا خانیان پاتې یو او زمونږ د ملک بنیاد اوله کلمه درونه منګا د سر نواله خپل پورې مولیان پاتې یو زمان دا ملک بوده قبل کلیمه درونو منگا دا سر نوال خبو پوری مولیان پاتیو او زستا دا ظلف و پیچو خم بخا مخا پی جنم زستا دا ظلف و پیچو خم بخا مخا پی جنم میرا تا پاتی شنو منگو گاوندیان پاتیو زبر پس در چو شیرون پر منگ شریکو ما ابیستا غا وقتن دم رازمان سلطان سب تاسو تلیدالی پہاغا لے ونے پسے گدرا جاڑما پہاغا لے ونے پسے گدرا جاڑما رامس شام لپریدا مازی گرا جاڑما رامس شام لپریدا مازی گرا جاڑما یو سکانی غرسن درنا خندا واغست وی یو سکانی غرسن درنا خندا واغست وی همت وکا سڑشا زور ورا جاڑما رامس شام لپریدا مازی گرا جاڑما شیر دے گی چی چیزیلو کے ساتل بدی چنجی د خود غرزی چیزیلو کے ساتل بدی چنجی د خود غرزی راو چورل را غلز وہا نخت را جاڑما رامس شام لپریدا مازی گرا جاڑما کابل با لتا سنگا خونڑی لیوان جدا کی کابل با لتا سنگا خونڑی لیوان جدا کی سوسر بس رشتہ دے پے خورا جاڑما رامس شام لپریدا مازی گرا جاڑما کابل با لتا سنگا خونڑی لیوان جدا کی سوسر بس رشتہ دے پے خورا جاڑما رامس شام لپریدا مازی گرا جاڑما پیزوان غواڑے نت کے جاڑے امیل پسے خفائے پیزوان غواڑے نت کے جاڑے امیل پسے خفائے
افغان دی لا ژوند دی د زړه سره جاړم د زړه سره جاړم رام شام پریدا مازی ګر جاړم وسو شیرونه نور دی څه خبره خوای وګره مونږ هم ګره بلها صبر کړی دی صدر صاحب نه صبر صاحب ارشاد صاحب وایي چې یو خو زوروره ده او سمه جنگ ببره ده یو خو زوروره ده سمه جنگ ببره ده تور کمیس د سروې قد دا جوړې ببره ده تور کمیس د سروې قد دا جوړې ببره ده او دلته چې مکتب ته ځي پیغله څومره نره ده دلته چې مکتب ته ځي پیغله څومره نره ده دا جنې ټپې وایي مانه معتبره ده او مکه مکه موله امن خو بونتره ده مکه مکه موله امن خو کونتره ده دې مور نه بچی روک دی دا مور چې اوتره ده او دا چې په کرس کرس خاندي دا زما د سره ده کرس خاندي دا زما د سره ده او زه په نوم افسر یم او دا پوره افسره ده دا بهر ملګری ډېر شوخ دی چې ته ډېره خوند ورکړې چړکۍ نه بهر دی دا چې ته رس کرس خاندي دا زما د سره ده او زه په نوم افسر یم او دا پوره افسره ده.